بسم الله الرحمن الرحیم. راسي چې خپل کمپیوټر تیز کو څنګه کولای شو خپل کمپیوټر می سست کار کوي تیز کو ګړندی کو 15 کمانډ دي فقط 15 کمانډ زه به درته ولیکم هغه 15 اپلای کا د یوې دقیقې کار دی او خپل کمپیوټر دی چټک جوړ کړه. راځو لومړی ټیم فقط یو دادی بل فیصدي ټیم بیا فیصدي او دومې ریسنټ چې شي ریسنټ او درېمې ټری او څلورمې هم چې دي پری پیچ پنځمې پری پیچ دا 15 کمانډ باندې خپل کمپیوټر تیز جوړ کړي نو نه تیز جوړ کړي لکه تازه چې دته وینډوز سوي څنګه اپلای کوو په وینډوز کې به دوه بټنې ووهئ یو د وینډوز کی دا بټن به ووهئ په کیبورډ کې وبخښئ په وینډوز کې نه په کیبورډ کې دا وینډوز کی چې مې ونیول آر به ووهئ د هر کمانډ دپاره بس د هغه طریقه سو آر چې مو ووهئ موږ ته به څه شي راخلاصي دغه رن مینو به راخلاصي په رن مینو کې به لومړی ووهئ ټیم چې دې فقط ووهئ انټر به کړه کله چې دې انټر کړي دلته ماته فایلونه راړئ مختلف فایلونه شاید ستا په کمپیوټر کې په سلاو فایلونه وي په زرهاو وي دا به کنټرول ا کې شفت به ونیسئ د ډیلیټ بټن به د کیبورډ څخه ووهئ او انټر به کړه نور چې پاته سو هغه به سکیپ کې کله چې د سکیپ کوي دا به ټوله دلته راسه ډو دیز فور آل سکیپ یې که هغه انتخاب کو ورته دا به څه شي ټول به ډیلیټ شي دی مه وایه دلته شناخته شیان درته راځي ستا مهمه ډیټا راځي ستا مهم فلمونه عکسونه د کمپیوټر هغه مهم معلومات په دې ځای کې راځي خو فکر مه کوه چې دا ولې ډیلیټ سو هیڅ مشکل نه لري دا به څه وکړه بند به کړه بیا به رن مینو راخلاصه کړې په رن مینو کې به شفت ونیسئ 15 به ووایه ټي ای ام پی به بیا کې بیا به شفت ونیسئ 15 به ووایه او اوکې به کړه کله چې مې اوکې کړئ دلته بیا څو تقریبا 112 فایلې دا دې ماته راوړي دي پر دې به هم کنټرول ای ووایه شفت به ونیسئ د ډیلیټ بټن به ووایه او انټر به کړه دا به انتخاب کې سکیپ باندې به کلیک وکړئ ټوله فایلونه چې خلاص دي هغه به ټوله ډیلیټ کړي یوازې هغه دلته چې په ټاسک بار کې خلاص دي هغه به څه به وکړي درته پرې به یږدي نور به ټوله ډیلیټ شي د مختلفو فایلونو دپاره دی دا غواړي چې ټوله به سکیپ کېږي بعضې به پاتېږي ورته انتظار به شي چې ټوله ډیلیټ شي دا هم لاړل ډیلیټ شول یوازې 15 شپېته پایله پاته شول 15 شپېته پایله په څه خاطر پاته شول ځکه زما په کمپیوټر کې دلته خورا ډېر څه خلاص پاته دي که موږ یوازې کروم راخلاص کړو په کروم کې مې څو ټبه په دې ځایو کې خلاص دي ټول په دې ځایو کې خلاص دي نو 15 شپېته پایله په دې خاطر دلته پاته شول ستاسو کمپیوټر کې شاید 8 پایله نور پاته نه شي بیا به رن مینو راخلاصه کړئ ریسنټ به ووهئ ریسنټ دا به اوکې کړئ چې اوکې مې کړئ په دې ځای کې هم فایلونه ډېر درته راوړئ ستاسو د کمپیوټر شاید احتمال لري چې ډېر ګوره په دې ځای کې خورا مهم شیان دي هغه څه دي چې زه یې روزانه کاروم هغه شیان یې راته راواړول خو بیا هم پر هغه سربیره کنټرول ای وهم شفت نیسم د ډیلیټ بټن وهم کله چې مې د ډیلیټ بټن ووهل او انټر به پسې ووهئ دا درته راوړي نور به فقط دا بند کړئ چې بند مې کړئ بیا به کنټرول وینډوز کی ونیسئ د آر بټن به ووهئ ټي آر ډبل ای به ووهئ انټر به کړئ چې انټر مې کړئ دغه صفحه په توره صفحه به په خپله اتومات بنده سي اخري کمانډ وینډوز کی به ونیسئ آر به ووهئ دلته به څه شي ووایي پری پیچ لاندې وهلی دي د هغه شکل باندې به پری پیچ څه غلط نه شي که غلط شي بیا کار نه کوي بیا به انټر کوي چې انټر مې کوي دا بیا کانټینیو کوي د کانټینیو وروسته به بیا 200 پایله دي کنټرول ای به ونیسئ شفت ونیسئ د ډیلیټ بټن به کوي دا به هم څه به وکړي اوکې به کوي او دا به څه وکړي سکیپ کوي چې سکیپ کوي دلته به یوازې 2 پایله پاته سي راولاړ به سي کمپیوټر به مې ریسټارټ کوي دلته به څه به وکړي الټ به ونیسئ F4 بټن به ووهئ پر کیبورډ باندې دلته به راسئ د ریسټارټ بټن به انتخاب کړي کله چې مې ریسټارټ کړي اوکې به کړي کمپیوټر به یو ځل بند سي بیرته به چالان سي هغه مخکنی حالت به کمپیوټر د لاسه ورکړی او کمپیوټر به مې تیز کار کوي دا اوس زموږ د تخنیک د ویډیوګانو څخه د لومړنۍ ویډیو نو چینل در سره سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کوئ او که کومه پوښتنه یې په کمنټ کې راته لیکئ زما شمېرې هم دا دي ستا راتلونکو درسو باندې به راسره خبرېږي انشاءالله نور درسونه هم دغسې تخنیکي ویډیوګانې به زه د خیره د زیا ټیکنیکل اکاډمي یو چینل ته به څه کوم پورته کوم زما د زیا په نامه چینل دلته دی ټیک فقط په دغه کې یوټیوب کې چې شو ووهئ ټیک اکاډمي داسې شی ووهئ کله چې مو ووهئ هلته به یو شنه لوګو والا
یوټیوب چینل درته راسي او درسره سبسکرایب یې کړي. تر راتلونکي درس هم پر الله سپارم. مخته مو ښه. الله